योनी पावंडे वाला वाचवा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कदरमंद को ज़ियामा के खट्टक का उन्होंने उजल भी आई उन्हें भी लाख से दस्तार से ग्रान खिदमत की राय सरी दादवा शेयान डेरी लाडू सफर को बस उस वापस रह लो कम से लाडू ना जिन्नो नमूना बना कर लेकर ना बोले क्या कर कम वीडियोस क्लिप दिनो ब्याह भी चियारा दा लाग सीधे ना आगे ना पर डायरेक्ट जो आप डीज या स्टडी शू नो शेख से भी तरबान दी रोटी खुरो मनो भाई तो सही था रागली उजी दा कयूम कबाबी दा हम देख ली दे शेदू डी मशहूर कबाबी दी और वाकी चिड़िर खस्ता कबाबी दी और को दास हमरा नहीं नो चक्कर भी आ रहा हुआ कांटेक्ट नंबर फिनिश से हो वाल शेदू स्टॉप के मखामख तदी होटल में उस पर इंतज़ार बानी ऑर्डर मोड़ कड़ी दे ओडी के शान मैं 1 किलो कबाब खाता रहना उधर शेदू मशहूर कबाबी कयूम बाबा उधर मेन स्टॉप बानी دا شیدو مین سټاپ دی دلته چې تاسو څنګه روډ نه راکوشئ نو بس مخامخ ته دی دا هوټل دی योनी पावंडे वाला वाचवा او دا زمونږ شیخ روټۍ په انتظار باندې ناست دی هلکه نو ته خو مونږ ته راډي کړه دا به تا خپله خورې دا ډر تا مونږ دپاره ورکړی دی کو ځان دپاره بس بیا خو ته پاسه که نه ته پاسه شایان څه کې لګیا اشنا څه کې خلا ویډیو دې ټیمه پلی کو بیا ور باندې کلیم راځي په دې هغه باندې هغه ساوند په دې کې راشي نو بیا بس مسلې مکو ساوند ما پلی کوم ډېر انتظار ډېر بس دی جی دوتري انتظار ډېر خسیز دی انتظار وي هغه څه دا کس نه دی دا وایس پریزیډنټ جوړ شوی دی کوم څه سپورټس ایونټ کې ایونټ مانجمنټ ایونټس لپاره چې څنګه ایونټس دی هغې لپاره دی وایس پریزیډنټ دی غواړو چې دا پروګرام دی وکړي پیسې دی راکړي او چې 100 روپۍ منلي دي او ما خو د تعریف وکړم یاره پروګرام دی کې خو دا دومره نرسوان نه دي دا یې راغلو راته کباب دا کباب یله که نو ظالم نو ما دا خو تا ته ما ووایي چې تا مونږ ته راوغوښتو که ځان ته روټۍ مو خوړه روټۍ نه بلکې ریشه روټۍ کباب مو خوړو او بس اوس دلته نه واپسې کړو شاین پکې بوتل خرڅه مو منله بیا دا بوتل ولې دی بوتل ډېر سخت شوقي دي موږ اکثر منې کوو خو دا ورسره اوس وینځه مولې پیسې خو مې ورکړي پیسې خو ما ورکړي پیسې ما ورکړي ما ورته ورنه یو نه زه به ځو انشاءالله نیکسټ لاک به یو بیا ملاقات کېږي الله پامان